زنان توانمند افغانستان شگوفا دا آزاد جرګه ده ورته ستړي مشئ. وسمنې ښځې څه ډول د غوړېدلي افغانستان په رامنځته کولو کې ونډه درلودلی شي؟ موضوع توانمندسازی زنان افغان را مقامات در بروکسل میکاوند و ما در کابل در جرگه آزاد با این مهمانان. دلبر نظری د افغانستان د ښځو چارو وزیره، دکتر نسرین اوریاخیل وزیر کار امور اجتماعی شهدا و معلولین، حسینه ساپی د ښځو شبکه مشره، سیما جوینده والی پیشین غور که از دست دادن وظیفه‌اش را بالاثر فرهنگ زن ستیزی در محیطش میخواند. دوزم و کربه داود جان بشیم. از قطار چهارم این بار آغاز میکنیم. نفس گل خیراندیش از ولایت بادغیس تشریف آوردند. بله بفرمایید. چرا نقش زنان و مردان مساوی نیست؟ خب از این شروع کنیم که چرا تا هنوز با وجود تلاش‌هایی که صورت گرفت نتانسته جامعه را بپذیره و مقامات نتانستن سر جامعه بپذیرن، ذهنیت تغییر بدن که مرد و زن برابر هستند. وزیر صاحب شما بفرمایید. سلام برای شما و یک سلام دیگر برای تمام بینندگان عزیز و حاضرین محترم. خواهرها و برادرای عزیز میدانند که بعد از حکومت ایجاد حکومت وحدتی حکومت موقت افغانستان دارای یک قانون اساسی شد. قانون اساسی افغانستان در قانون اساسی افغانستان به صراحت قانونگذاران ما تصریح کردند که حقوق زن و مرد برابر است. البته ماده 22 قانون اساسی به صراحت این حکم بیان میکنه. به خاطر حمایت از خانم ها، به خاطر حمایت از قشر آسیب پذیر که زنها هستند، دولت افغانستان، دولت جمهوری اسلامی افغانستان، وزارت امور زنانه که یک وزارت حمایت کننده، یک وزارت هست که از کسانی که متضرر هستند، کسانی که آسیب پذیر هستند و فقط به خاطر زنای افغانستان این وزارت ایجاد کرد. پیش از 15 سال شما میدیدین که ما در افغانستان یک متعلم دختر نداشتیم. پیش از 15 سال شما میدیدین که ما یک خواهرتان، یک زن به صفت کارمند وجود نداشت. اما امروز شما میبینید که تعداد دختران زیادی ما به مکتب هستند، تعداد معلمین زیادی ما به مکتب هستند و امروز شما خواهرای عزیز از راههای بسیار دور به اینجا آمدین به خاطر خواستن حق و حقوقتان. اما اینجا خواهرای خود شما امروز میبینین. البته چرا شما گفتین که مردان و زنان با هم مساوی نیستن؟ این برای یک شب ما نمیتونیم که حق و حقوق زنها و مردها تامین شود. تشکر. آیسته آیسته پیش بریم. تشکر. حسینه جان فکر کوم تاسو به د بروکسل غونډه کې ګډون هم کوئ. هغه سند چې د دغې غونډې لپاره چمتو شوی دی په هغه کې ویل شوي سره له دې چې یو څه پرمختګ شوی لکه وزیر صاحب چې مو وویل، اما لا اوس هم د بشري حقونو په برخه کې د ښځو تبعیض موجود دی، مخصوصا د اقتصادي ګډون په برخه کې چې په ټولنه کې ښځې له نارینهو سره ورته اقتصادي ګډون ولري، په دغه برخه کې مشکلات دي. دغې پوښتنې ته په پام سره ووایئ چې کوم خنډونه دي چې رښتیا یې دغه تعادل د ښځې او نارینه ترمنځ دا تساوي رامنځته نه شوه؟ ټولو حاضرینو ته سلام. زه به ډېر مختصر وایم. زه فکر کوم چې امنیت د ټولو نه مهم خنډ دی، خصوصا په ولایاتو کې. زموږ سنتي ټولنه او زموږ نه آگاه ټولنه چې خبر نه دي د اصلي حقوقو نه او مختلف ادوار سیاسي ادوار د افغانستان کې چې هر دوره کې چې راغلي دي د دې خپل د اولویتونو په اساس د ښځو ته مختلف خنډونه پیښې شوي دي چې زموږ ټول ورونه او خویندې حتما خبر دي. او زه فکر کوم چې د ټولو نه مهم د زده کړو ټیټ سطحه ده چې ښځې ونه شو کولی چې په ډېرو برخو کې هغه رقم چې دیو باید ونډه اخیستی وی دیو ونډه نه دی اخیستی. یعنې معنا یې دا ده چې له یوې خوا نارینه ذهنیت د دې سبب کېږي، له بلې خوا نه ښځې په خپله هم کمزوري دي، خپل حق نشي غوښتی، داسې وایاست؟ ښځې کمزورې نه دي. ښځې ته هغه فرصتونه چې باید
ورکړ شوي نه دي. مثلا د ښځو دپاره تعلیمي او تحصیلي امکانات کم ول. په گذشته 15 کالو کې برنامې ورته تهیه شوي دي چې مونږ لږ مخې ته تللي یو، مګر مخکې د هغې نه هغومره چې باید شوی وی هغومره نه دي شوي. ښځې کمزورې نه دي، ښځې ډېر توانمندې دي، ښځې ډېر قوتمندې دي، مګر که فرصتونه ورته مهیا شوي د کور نه نیولې تر ټولنې پورې. تشکر خانم جوینده. همونطور که در معرفی شما گفتم و شما در مصاحبه هایی که با BBC و دیگر رسانه هم داشتین این تذکر دادن که یکی از عواملی که شما وظیفه‌تان از دست دادین امی محیط و ذهنیت زنستیز بود، مخصوصا در اونجا که شما وظیفه داشتین. شما با توجه به اون تجربه‌تان بگوین که چرا تا هنوز و این سوالی که مطرح شد زن و مرد هنوز به اون تساوی که لازم است نرسیدن؟ خب به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام و عرض ادب دارم خدمت جناب وزیر صاحبا و مهمان گرامی، خواهرها و برادرایی که از مسیرهای بسیار طولانی به خاطر شنیدن صدای خود یا رساندن صدای خود به گوش رادمردا یا حکومت یا جهانیان آمدن. خیلی خوشحالم. مردم افغانستان و جهان تمامی نگران حق و حقوق خانم ها در افغانستانند، در حالی که الحمدلله و المنه دین ما دین اسلام و دین اسلام کسی بالاتر و کسی ارزش داره به پیش خداوند که تقوای بیشتر داشته باشه. هیچ گونه فرقی بین مرد زن نداده، بلکه بعضی فرقای بین مرد زن داده که او هم نه به نقص زنهای نه هم به نقص مردهای و هر کدومش به جای کار. در هر جای امی موضوع تذکار میافه و همه این مطرح میکنه، از روحانیون گرفته تا افراد عادی. در عمل تطبیق نمیشه. بله. خب مشکلی که در عمل تطبیق نمیشه بیشتر بیاییم که حقیقتا رو بگوییم. امروز از هیچ کس نترسیم به خاطر حق خود. امروز وقتی که ما نگاهی عمیق و دقیق داشته باشیم، خصوصا به طبقه علمای خود، طبقه علمای ما به بین خود در حالی که وارثین پیامبرند، در حالی که دین ما دین جهانی، رسالت جهانی داریم، در حالی که باید مردم دیگه ادیان از کردار رفتار ما جذب دینی ما باشن، خودشان در بین خود اختلافات بسیار بالایی دارن. یک تعدادشان میگه که خانم ها باید همین طوری که مستقیم خلق شدن مستقیم زندگی کنن و مستقیم خودشان خدای خدا بشناسن، و یک تعداد علمای ما اصلا میگن خانم ها حق درس تحصیل ندارن، خانم ها باید به خانه بشینن و توسط دیگران خدای خدا بشناسن. خب این هست مشکلاتی که بین علمای ما. در مورد حق خانم ها من فکر میکنم اگر علمای ما واقعا رسالت و مسئولیتی که از دیدگاه اسلام دارن اگر امور پیاده کنن، به مو مسیر رفتار کنن، به مو مسیر برون، حکومت هم به ارتباط عرفی باید نباید بگوید. و بر علاوه از این جایی که خانم ها از دیدگاه اسلامی میتونن به حق حقوق خود برسن. وقتی که ما از دیدگاه اسلامی به حق حقوق خود رسیدیم، برای ما کافیه، ما از او بالاتر نمیخواهیم. خانم‌های افغانستان مطمئن باشین که من خواهر شما بودم و به خاطر رسالتی که داشتم و به خاطر ترسی از می داشتم که همیشه یک تعداد مردم افغانستان و خصوصا یک تعداد از برادرای ما، چون جامعه ما جامعه سنتی و پدر سالاره، به این فکر بودن که خانم‌ها جنس دومن یا خانم‌ها خدای ناخواسته که گفتن ناقص العقلن. به مو خاطر میخواستم توانایی خود نشان بدینم و مطمئن بسازم خانم‌های افغانستان که خانم‌های افغانستان توانایی دارن. آیا کسانی که توانایی داشتن که مردها بودن خود جنسی اول سراغ میدادن و خود توانا و پرمغز و دانا نشان میدادن، خبر دارین که 15 سال افغانستان به کجا بردن؟ بیاین، یا کیا بودن؟ یا عقل داشتن یا بی عقلا بودن. ما بودم یا مرد بود. تشکر. تاسو راته وایي ستاسې له نظره ولې د ښځو او نارینه‌و حقونه تر اوسه برابر شوي نه دي؟ باید وشي او کنه؟ جوان در اینجا. بله، خودم معرفی کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالاحمد آرش هستم از ولایت بلخ. خب به ادامه صحبت‌های خانم می‌خوایم بگویم که افغانستان یک کشور است که در اینجا همواره تاریخ کتاب مطالعه بکنیم، دیدگاه زن ستیزی در اذهان مردها به خصوص مردان در ساحات دوردست از شهر این خیلی بروز داده شده و این جا افتاده است. خب حالا ما نمیشه به این اکتفا بکنیم که بعضی از ابزارهایی را که اینا گفتن نام بگیریم. مثلا ما میخوایم روی جامعه مدنی انگشت بگذارم و رسانه ها
که البته اینا سعی و تلاش خودشان کردن، این قابل قدر است، اینا کارهای خودشان کردن در صاف کردن و زدودن این افکار خراب از ذهن مردهای افغانستان. اما متاسفانه که اینا به طرف افراط رفتن و بعضی از اعمال از اینا قسم بوده که با وجود که نتونستن کارساز باشه در این امر، برعکس برای مخالفین افغانستان یک نوع سربازگیری زمینش مساعد ساختن که احساسات اونا را برانگیختن. بنابراین من میخوایم که ابزارشان تغییر بدن. تشکر. جوان دونجا. سید نام سالی هستم از ولایت تخار. دلیلی که چرا اعلی حقوق مساوی بین زن و مرد به مسائلی که برابر باشه نرسیده، من فکر میکنم عدم آگاهی مسئولانی که مربوط میشه، مثلا وزارت امور زنان در اکثریت ولایات دوردست برنامه آگاهی ندارن. به طور نمونه در یک ماه گذشته در ولایت تخار چندین قتل علیه زنان صورت گرفته. مثلا از وزیر امور زنان من سوال بکنم که آیا از این قضیه خبر داره؟ مثلا زن توسط برادرش، خانم برادرش و خود برادرش کشته میشه، بعد فرداش اعلان میکنن که این خودکشی بوده. یا مثلا مورد تجاوز جنسی قرار میگیره، میگه که شوهرش را تهدید به مرگ کرده بود. اینا دلایلی است که به نظر من آگاهی داده نشده از سوی نهادهای حکومتی و جامعه مدنی و در این حال خود دولت افغانستان که حقوق مساوی نسبت بین زن و مرد داده شود. تشکر. صدیقه له پکتیا ولایت نه په لومړي کتار کې بله پوښتنه اورئ. صدیقه. زما مور او پلار نه دولت نه دا غوښتنه چې زه ولې بېسواده یم. ښه، ستاسې لاس کې خو اوس کاغذ دی، حتما مو یو څه سواد خو زما علاقه شته دی، خو ما ته اجازه نشته. اجازه نشته چې وزیر صاحب اوریا خیل به ځواب درکړي. په اساسي حقونو کې د نارینه او ښځې یو هم زده کړه ده. مېرمن وایي چې د مور او پلار نه مې، له ټولنې نه مې، له واکمنو نه مې دا پوښتنه چې زه ولې بېسواده یم. ډیره مننه. اول خو زه خپل احترامات خویندو ورونو ته وړاندې کوم. ستړي مه شئ. زه ډیره خوشحاله یم نن چې په دیموکراتیکه فضا کې د دولت مسئولین او خلک سره ناست دي او پوښتنې کوي، یو بل ته جوابونه ورکوي. خورې یو له علتونه چې ولې ته اوس بېسواده پاتې دا ده چې په دغه 15 کلو کې توجه ولایاتو اطراف ته ډیره نه ده سوې. یعنې هیڅ وخت رشد یو مملکت به کامیابه نسی او موفقه به نه چې له اطراف نه شروع نسی، له ولایاتو نه شروع نسی. همیشه منګه هغه کلیشه‌ایي برخوردونه کړي، یو څو نفره ناست دي او بالاخره ویلي دي چې موږ ښځې حمایه کوو. ښځې هم یو څو ښځې ناستې دي همیشه چې ښځې حمایه کوو. مګر هغه ښځې چې په اطراف کې دي واقعا لکه تاسې غونته خویندې علاقه لري چې درس ووایي، علاقه لري چې پیشرفت وکړي. د خلکو مغزونه آماده دي پیشرفت. اما دا چې موږ څنګه زمینه ورکو دا ډیره زیاته مهمه ده. سواد له هغه خبرو نه ده چې واقعا یو ضروري او واجبي خبره ده یو مملکت. همدا چې نن موږ په جنګ کې ښکېل یو دا د بېسوادي له کبله ده. که څوک ښې زده کړې ولري، که څوک ښه فهم ولري، خپل ملي منافع ډېرې ښې پېژني، بیا داسې د خپل د دولت او د خلکو مقابل کې بیا نه درېږي. هغه بیا هیڅ وخت انتحاري عمل نه اجرا کوي. متاسفانه د موږ هغه اسلامي سواد هم ټیټ ده. هغه حقوق چې د موږ مقدس دین کې د اسلام له نظره خویندو ته ورکړي دي، فکر نه کوم چې په هیڅ قانون د دنیا کې واوسیږي. که موږ هغه هم په تفسیر سره وولنو او په عمیقه توګه، نو هر فامیل که ځان واقعا مسلمان ګڼي او شرایط د امنیتي ورته مساعد دي، زه مطمئنه یم چې خپله لورکۍ مکتب ته لیږي. زه همدا اوس د کار او ټولنیزو چارو د وزیر په صفت چې د ښځو د اقتصادي توانمندي د پلان د هماهنګي مسئولیت لرم او نور وزارتونه موږ سره هم دي چې هغه جملې نه د ښځو محترم وزارت او نور څو سکتوري وزارتونه دي. هغه کې اولینه توجه به فصل د ولایاتو ته کیږي او د موږ خویندې به هلته توانمندي کیږي. اول توانمندي د اقتصادي ښځو ته ډیره زیاته مهمه ده. یوه ښځه پیسې نه لري چې له کوره ته شفاخانې لاړ سي خپل ځان تداوي کړي. هغه د حمل دوران کې خپل هغه مشکلات حل کړي. که چا پیسې ورکړي، اجازه یې ورکړه، خو ښه وتښه. هغه ځکه چې هغه محکومه د اقتصاد ده، هغه محکومه د تصمیم ده. تشکر. وزیر صاحب نظری، بحثی که در بروکسل صورت خواهد گرفت عنوانش است
زنان توانمند افغانستان شکوفا، همونطور که من در آغاز گفتم، توانمندسازی بدون باسوادسازی غیر ممکن است. و این خانم سوال کردن چرا ما به عنوان نمونه بیسواد ماندیم. طرحهای شما برای از اینکه سواد عام شود، مخصوصا دخترایی که در ولایت هستند و در مناطق جنگ زده هستند، باسواد شدن چی است؟ اول ما میخواستم که به جوان ما یک جواب بدم. برادر محترم بسیار موضوع خوب شما اشاره کردین، موضوع بسیار مهم و حیاتی برای زنان اشاره کردین. البته امروز روزی که اینمی حادثه رخ داد در ولایت شما، رئیس ولایتتان با ما در تماس شدند و ما دفعتاً ما مجلس هیئت رهبری را گرفتیم، مجلس فوق‌العاده با کمیسیون منع خشونت که در داخل وزارت داریم، موین صاحبا در اونجا اعضایشان هستند، با اونا گرفتیم. یکی از وظایف ما برادر محترم دادخواهی است. ما خود ما مستقیما نمیتونیم که مظنون را دستگیر بکنیم، مثلا مجرم به پنجه قانون بسپاریم. وزارت امور زنان نمیتونن مستقیم این کار بکنن. این خانم از ولایت پکتیا تشریف آوردن و میگن که حق سواد، یعنی خانم‌ها از حق سواد محروم هستند که حق اساسی است. این یک گپ دقیق است. من حرف خواهر ما تصدیق میکنم که تا زمانی که زن از حق و حقوق خود نفهمه، از هیچ کاری را پیش برده نمیتونه. برنامه برای این گونه ولایت داریم؟ برنامه در تمام ولایت‌های افغانستان ما داریم که ما با وزارت معارف تفاهم‌نامه را امضا کردیم به خاطر باسواد ساختن خانم‌ها. ما یک برنامه داریم که ما میتونیم که در تمام از خود ولایت‌ها شروع کنیم و در قریجات از طریق شوراهای انکشافی این سوادآموزی را پیش ببریم با همکاری وزارت معارف. اما ما واحدهای سیومی در ولسوالی‌ها نداریم، یک کمی مشکلات ها داریم. اما در اواخر ما به جلالت‌مآب رئیس جمهور پیشنهاد کردیم که ما واحدهای سیومی داشته باشیم و این سلسله مراتب ادامه داشته باشه، ما با اینا بتانیم کارهای برنامه‌های خود پیش ببریم. تشکر از سینه جان. د ښځو شبکه ونډه درلودی شي د سواد په خپرولو کې او کلري څه ده؟ پروس کال رئیس صاحب جمهور دکتر صاحب اشرف غنی د امنیت د شورا قطعنامه 1915 افتتاح وکړو چې د لومړۍ میرمنې په حضور کې دا کار وشو. نو د بریکسل د کانفرانس دپاره موږ کولی شو چې د ښځو په صفت که دولتي ښځې دي او که غیر دولتي ښځې دي د نړیوالې ټولنې نه د هغې د مشخص د بودیجې د تعهد دپاره دادخواهي وکړو یا پیشنهاد وکړو تر څو د راتلونکي دپاره د افغانستان په ملي بودیجه کې د افغانستان د هغه مناطقو خصوصا جنګ ځپلو مناطقو ته موږ هلته مشخص بودیجې ورکړو چې د هغوی د خاص په مطابق هغوی ته برنامې وشي. مثلا که په پکتیا کې موږ سنتي ټولنه لرو، موږ نشو کولی چې مکتب ته راشو. موږ هر رقم طرحې باید مطرح کړو چې څه رقم مکتب د دیو کور ته ویسو، چې څه رقم موږ یو څو خپل خویندې د بې امنیتي د دې سبب کېږي چې نجونې لاړې نشي څنګه مکتب د دوی ته ورنږدې شي. بلې دغه برنامې دي چې موږ د افغان ښځو شبکه هم د دې دپاره دادخواهي همیشه کړې ده چې موږ که چېرته نشو کولی چې ډاکټر ته لاړ شو، که مکتب ته لاړ شو، که بل ځای ته، که چېرته موږ تعهد لرو، که چېرته موږ پلان لرو چې موږ دغه خویندو ته غواړو چې برنامې ولرو، زموږ هدف دا دی چې هغه خور ورسیږي. زموږ هدف دا نه دی چې هغه خور د هغې محیط نه ووځي. که چېرته هغې ته مشکلات شته، موږ په دې خبره پوهېږو چې هغه مشکلات هغومره زر هغه نشي حل کولی، نو هغسې ملي، هغسې محلي، هغسې ټولنیزې برنامې موږ ولرو چې تر څو ډاکټر هغوی ته ویسو، تر څو مکتب هغوی ته ویسو، تر څو نور برنامې چې هغوی ته موږ پلان لرو هغوی ته ویسو او پلی کړو. تشکر. جوان در قطار دوم. هجرت الله سلامی هستم از فاریاب. سوال ما برمیگرده چون زن مادر است، زن خواهر است، زن بالاخره همسر است. به خاطر همه موضوعات ما از زن در پهلویشان ایستاده هستم، از زن دفاع میکنم و سوال ما برمیگرده آیا شما دادخواهی کردین در رئیس جمهور؟ البته وزیر صاحب بگویند در رئیس جمهور دادخواهی کردین به خاطر وزارتخانه خود. آیا دادخواهی هم کردین در از ولایت، یعنی از مرکز ولایت ها به ولسوالی ها هم عدالت برقرار بگیره؟ امروز از پشتونکوت چی میگذرد؟ آیا از جریان خبر دارین؟ امروز از بلچراغ از سر کوه خود می اندازد. ولسوالی های ولایت فاریاب منظورتان است؟ بله، ولسوالی پشتونکوت ولایت فاریاب.
یعنی صحرایی، دادگاه صحرایی است. آیا دادگاه صحرایی در قانون اساسی است؟ یک موضوع دیگه، آیا از کوه انداختن کدام برنامه ای را، کدام انگیزه ای را، کدام پلانی را در راه برای تطبیق همین روند پلان ها دارید؟ بسیار تشکر. به مسئله خوبی اشاره کردین. شاه احمد سادات از ولایت پروان در قطار سوم سوال دارن، از اینا سوالشون میگیریم، میمانا پاسخ میدن. بله. تا چه وقت ما منتظر باشیم که امی سنگسار زنا به پایان برسه؟ بگذارین از خانم جوینده اول بشنویم. اینا در ولایت که والی بودن اونجا چندین حادثه از این قبیل صورت گرفت. چه وقت سنگسار که از نظر بسیاری ها جزای هم غیر قانونی است، گرچه بحث‌های در این زمینه وجود داره، و هم با تمدن امروز سازگاری نداره، چه وقت به پایان خواهد برسه؟ متاسفانه به ولایت غور من فکر نکنم که به این آسانی خانم ها از چنگال افرادی که واقعا ظالمن سنگسار میکنن و آتش میزنن و القاویز میکنن و به انواع مختلفی میکشن و در بد میدینن و بدل مال و گوسفند میفروشن و دیگه حق مکتب رفتن ندارن. فکر نکنم به این سالیانی که ما شما انتظار داریم به این سالها این مشکل حل شود. به خاطر چی حل نمیشه؟ به خاطر از این حل نمیشه که مردم افغانستان خبر دارن که یک فرصت طلایی به خاطر مبارزه علیه خشونت علیه زنها ما از دست دادیم. او فرصت ما چند فرصت از دست دادیم. یک فرصتی که کمک های سیلاس های به افغانستان می آمده صرف به خاطر کمک برای خانم ها و خانم ها از چنگال خشونت ها کشیدن. متاسفانه که او کمککار تمامیش ایفه میل کردن و همیشه بزرگ مردای ما تحت شعارهای گوناگونه که ما از حقوق زن دفاع میکنیم، چیکارا چنین میکنیم، مکتب ایجاد میکنیم، و کلگیش از بین رفته. زمانی که ما اونجا بودم از جمله کارهایی که در مورد خشونت علیه زنها کردم، یکی خمتری داشتم برای جناب رئیس جمهور روان کردم و بلکه بیشتری از ارگانایی که صلاحیت بسیار بالا داشتن دانشمندای ولایت غور جمع کرده بودم و یکی به بین از او تحریم یکی از مشکلات خانم ها بود که چی کار راههای حلش اونجا پیدا کرده بودیم. به جناب رئیس جمهور به خدمتش روان کردیم و خدمت جناب رئیس اجرایی متاسفانه حکومت دو سره به غم از این مردم نشدن. و طرح دیگر که من داشتم، اونجا اصلا خانم ها به ولایت غور به عنوان انسان شناخته نمیشن. خانم ها حق تعلیم، تعلم، حق غذای خوب خوردن، حق لباس خوب استراحت کردن. من میدونم به تمام افغانستان همینطوره. بیاین چشم پوشی نکنیم، یک حقیقت ما و شما بگوییم. و حق عطا حرف زدن، حق عطا بلندگشتن که صدای پایایش رو کسی بشنوه ندارن. بنابراین به این ارتباط خصوصا به ولایت غور یک رواج بد دیگری که اصلا خانم ها از مال پدر خود میراث نمیبرن، به خاطر از اینکه اگرچه که به زبان گفته میشه ولی این کاملا از بین رفته که خانم از مال پدر خود با خود میراث ببره. این چیز ما پیاده کردم که تمام ولایت غور به یک جلسه بسیار بزرگایش بودن. ما اونجا حق خود از برادرای خود خواستم، صرف به خاطر دیکته کردنی که دیگه دختر خانما و دیگه خانما یاد بگیرن. یکی و کار دیگری که من کردم اونجا، گرچه که اینطور معلوم شد که مردم ولایت غور زن سیتیزن، کاملا زن سیتیزن، ولی به ارتباط ما که به او خدمت میکردم زن سیتیزی نکردن. برادر و خواهرای نهایت گرامی مطمئن باشین که به ارتباط ما زن سیتیزی نکردن. چند نفری که بالا شد علیه ما تظاهرات کردن و سر صدا کردن، بلکه تنها رئیس شورای علمای ولایت غور بود. به خاطر از این رئیس شورای علمای ولایت غور از ما ترس داشت، بیم داشت. او کودکستان غصب کرده بود، به سر کودکستان بر خود خانه ساخته بود که عقلش برگشته بود به کودکی. اگر رئیس علما شورای روحانیون ولایت غور میخوان پاسخ داشته باشن، یک شنبه آینده وقتی که ما روی همین موضوع صحبت میکنیم به BBC میتونن زنگ بزنن. بله. تشکر. و چیزی دیگر که اونجا تهدید میکرد خانم ها، اینمی افراد زورمند بود که من افراد زورمند دستشار گرفتم، اما حکومت با ما همکاری نکردن. تشکر. دکتر صبوریا خیل څه کېدلی شي تاسو په حکومت کې او ټولنه چې صحرایي محکمې پای ته ورسیږي یوازې قانون د حکومت لخوا د عدلي ارګانو لخوا تطبیق شي او هر سړی په خپل زعم او اختیار باندې سزا ورنکړي؟ دې کې څو فکتورونه شامل دي. یو دا نه چې فرضاً قاضي او څارنوال قانون تطبیق کړي. د خلکو همکاري، د خلکو آگاهي هم ډیره مهمه ده.
خلک باید په خپل که ښځې که نارینه په خپل حقوقو باید پوه سي چې موږ څه حقوق لرو او دولت څه وجایبات د موږ مقابل کې لري. که خلک او دولت لاسونه سره یو کړي او ووایي چې موږ سوله راوړو، مکتبونه خپل پرانیستي پرېږدو او بالاخره د موږ حقوق چای دي په دولت من حیث د یو شهروند، نو د هغې دپاره بیا موږ کولی سو چې دا ارمان لاسته راوړو. په غیر د هغې په یو رئیس په یو وزیر هیڅ شی هم نه کېږي. خلک د تاریخ جوړونکي دي، خلک دولت ته خپل سوق ورکوی سي. د هغې دپاره زه امیدواره یم په دغه نوي پلان کې چې موجود ده، اولین شی چې ډېر زیات پکې تاکید شوی آگاهي ده او دادخواهي ده چې خلک آگاه نه سي. زه فکر کوم د دولت رګ و ریشې خلک دي. وقتی چې خلک آگاه نه وي به هیچ صورت سره قانون نه تطبیقیږي. ممنون. وزیر صاحب نظری شما بفرمایید و یکی دو سوال راجع بود کوتاه پاسخ بدید. ما برای جوان عزیز میگم که از ولایت فاریاب هستند. البته اون منطقی که پیشتر شما گفتین که سنگسار میشن یا زن متضرر میشه، البته بعضی منطقه‌ای هست که مثل که در ولایت غور او ساحه مربوط ساحه دولت نیست، مربوط ساحه طالبا هست، اما جلوی از اون ما گرفته نمیتونیم برای فعلا. اما ببینید که دولت چقدر مهربان است، چقدر تعهد داره. دولت به خاطر حمایت از زنای افغانستان قانون منع خشونت داره. دولت به خاطر حمایت از زنای افغانستان وزارت امور زنان داره که صدای زنایی که متضرر هستند، صدای که زنایی که مشکلات دارن اینا بشنون وزارت امور زنان. اما ما یک کمیته تصویب قوانین داریم که وظیفه وزارت امور زنان در قسمت تعدیل قوانین به نفع زنان، بعضی قوانینایی که واقعا از زنان حمایت نمیکنه، او قوانین وزارت امور زنان مثلا در قسمت قانون کار ببینید چقدر سهولت آورده، خود قانون منع خشونت. ما یک مقرری دیگه داریم که نو در می سال 1394 این مقرره را تصویب شد در کابینه افغانستان. در مورد محاکم صحرایی فیصله هایی دارین که جلوش گرفته شد؟ با وزیر صاحب حج اوقاف تفاهم نامه امضا کردیم که در این قسمت باید مشکلات خانم ها رفع شود، اونا از طریق منابر مسجدها پیام ها داشته باشند، تبلیغات داشته باشند، برای مساجد مولوی صاحبایشان برن برای مردم بفهمانند که حق زن و مرد با هم مساوی هست. شما برای زنها احترام داشته باشین، نگذارین که برای زنان اینطور خشونت ها پیدا شود. تشکر. جرگه آزاد است ادامه دارد. آزاد جرگه د افغانستان د ملي رادیو تلویزیون او بی بی سی ګډه خبرونه ده پر رادیو تلویزیون او آنلاین. ما از شما خواهش میکنیم اگر علاقمند برنامه هستین با شماره 0704 60 60 60 زنگ بزنین. 0 شپیته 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 زمونږ شمیره ده. تلیفون وکړئ، زمونږ همکارانو ته خپل نوم ورکړئ. در شبکه‌های اجتماعی آدرس ما است اوپن جرگه، جرگه آزاد، آزاد جرگه، در فیسبوک، تویتر، اینستاگرام و یوتیوب. خواستین صفحات ما را لایک کنین و از این طریق هم امکان تماس با ما وجود داره. خبرونه به د منمیت سنگ په پوښتنه له ننګرهار ولایت نه وغځوو په دویم کتار کې. د اقلیتونو د ښځو حقوق په افغانستان کې څه ده؟ چون په افغانستان کې او خصوصا په ننګرهار ولایت کې زموږ ماشومان او زموږ ښځې د تعلیم نه بې برخې پاتې شوي. حسینه جان، یوه د ټولو ښځو د ټولو میرمنو او د ټولې جامعې ستونزه ده. یو د منمیت سنگ په څیر کسانو ستونزه ده چې دوی هغه ډېر ابتدایي حقونه چې نورې ښایي ولري دوی یې نه لري. تاسې ورته څه کړي دي یا څه کېدلی شي؟ زمونږ یو کار چې مونږ کړی دی او کولی شو، خور انارکلي زمونږ عضو ده، زمونږ د شبکې او سناتوره ده او زمونږ عضو ده چې د کابل په سطحه کله چې مونږ برنامې ولرو مونږ هغوی راغواړو او ډېر په فعاله توګه کې زمونږ برنامو کې شریک شوې ده او همچنان ټول همیشه خپل نظریات ورکړي دي. مګر په ولایاتو کې چون مونږ ارتباط نه لرو مستقیم، فعلا دپاره مونږ برنامې لرو، مګر تر څو چې زما په یادیږي د ورور د اقلیتونو د حساب نه زموږ په شبکې کې څوک ګډون نه لري.
د دې برنامې په واسطه زه ورور ته یو وړاندیز لرم که چیرته د دې په کورنۍ کې کوم خور وي چې وغواړي چې زموږ شبکې سره عضو شي نور موږ په همیشه ننګرهار کې بله کېدلی بله شي. موږ په ننګرهار کې لرو یو ورکوټ نمایندګي نو هلته کولی شي چې راشي او پس د دې نه موږ به همیشه د دیو غږ خپل په دادخواهي کې هماغسې چې د نورو خویندې کوو د دیو به هم په مشخصه بروکسل کې مطرح کېدی شي. مونږ خپل زموږ برنامې وي ورکشاپونه چې په تقریبا په 34 ولایاتو کې مونږ د ښځو پیشنهادونه ټول کړي دي نو د جلال آباد نه هم راغلي دي که چیرته تاسو اوس کوم مشخص پیشنهاد لرئ مونږ خپل سند اوسه پورې انتهایی کړی نه دی زه کولی شم چې د دې ادرس نه هغې کې اضافه کوم او که نه آینده دپاره بیا مونږ کولی شو چې دیو سره ارتباط ولرو. ممنون. خانم جوینده از شما بشنویم چی کار میتونه برای اقلیت های کشور صورت بگیره که از ستمای در کنار ستمای دیگه که همه جامعه را آزار میده اینا تحت ستم دوگانه هستند. زمان ما میتونیم به حق خود برسیم لااقل زندگی آرامی داشته باشیم که یک تصمیم گیرنده قاطی ما باید داشته باشیم. حالا شما ببینید به داخل حکومت ما هیچگاه تصمیم گیرنده قاطی نداریم، این نباید ما شما فراموش کنیم. اگر تصمیم گیرنده قاطی می داشتیم آیا یک فردی به افغانستان پیدا نمیشه که کار خوبی کنه او تقدیر کنن و یک فردی به افغانستان پیدا نمیشه که او کار بدی کنه که او مجازات کنن. وقتی که مجازات و مکافات به افغانستان نباشه، وقتی که از قانون کسی پشتوانه نکنه، قانون به بین کاغذ هیچ کاری کرده نمیتونه. بنان برادرها و خواهرای نهایت گرامی، من فکر میکنم که حقی هر کس امروز به جیبش شده و به مشتشه. هر کس میتونه حقی خود بگیره، نمیتونه از دور ببینه. پس بیاییم اولا خود تشکری میکنیم خصوصا از شبکه BBC که چندین بار میشه که ما از طریق تلویزیون نگاه میکنیم صدای مردم افغانستان شریک جهان میکنه و امثال از این خانم ها و طبقات مختلفی که زجر میبینن به داخل افغانستان از مرگ عروس کرده یک روز بمیریم بیتره. بمیریم به این معنا که بیایم صدای خود بالا کنیم و حقیقتهای خود همیشه بگوییم. به کجا باید بگوییم؟ خصوصا به ارتباط خانم‌های افغانستان. ما شما انتظار ازیر دارین که باشه حکومت برای ما حق بدینه. حکومت برای مردها به کجا حق داده؟ حالا همین افرادی که ما میبینیم به داخل حکومتن که مردهاین، آیا همین مردها برای مردهای توانا، برای مردهای صادق حق داده؟ آیا از دست فسادی از این حکومت، از دست فساد اداره ما شما رنج نمیبریم؟ حتی طفل ما به گواره رنج میبره. باور کن که رنج میبره، چون انتحار به خاطر از این فساده، انفجار به خاطر فساده. دیروز میگه جناب رئیس اجراییه به تلویزیون میگه که یک مبارز واقعی پیدا نشده که با فساد مبارزه کنه. مبارز واقعی با فساد پیدا شده. چرا نشده؟ می که فاسدین با سارنوالی معرفی کردم، چرا مر خانه نشین کردی؟ مر مکافات میدادی تا یک دیگه به کنار من یاد میگرفت، به خدا میگفت بر از این مکافات داده. او هم یک چند تا فاسد معرفی میکرد. و ایران بدانین زنای افغانستان که تا خود شما یک شبکه یا نهاد یا گروه یا حزبی نسازین که از حقوق تا دفاع کنه، هیچگاه به حق خود نمیرسید. زنده باشین. وزیر صاحب بوریاخیل حتما د اقلیتونو مسایل در ترازی دغه پوښتنه ته چې مطرح شو د په پام سره فکر کوي څه کېدلی شي؟ ډېر واقعا د منګه ورور په جای خبره وکوله. د منګه اهل هنود په متاسفانه په دا 40 کلو کې ډېر زیات متضرر شوي دي له هر نګاه نه. په ننګرهار کې د منګه وزارت مشخصه هلته د حرفه‌ایي زده کړو مراکز لري چې هغه کې یو له شرطونه یې دا ده چې 35% باید ښځې. د منګه ورور کولی سي شاید همدغه بیا هم چې ما پخوا ویلي چې آګاهي نه لري د منګ خلک هغو مراکزو ته مراجعه وکړي. د پرورشگاه بخش د کودکستانو بخش دوی دیگه افغانستان نورو اتباع غونته حق لري چې هلته اشتراک یو مشکل دی مثلا د دوی کوچنیان په لاره کې سم نشي ګرځېدلی. دغه جامعه دغه دلته چې د ځوانان او میرمنې ناستې دي دوی ته دا خطاب دی چې څنګه دغه زغم رامنځته کیدی شي چې مذهبونه څیرې ژبې دا ټولې جدا دي ولې ټول د دغه هیواد بچیان دي. دغه یو ذهنیت یو شی که منګه د یو مسلمان په صفت ووایي چې پاک خدای منګه په
مختلفو ژبو په مختلفو ادیانو پیدا کړي یو د دې دپاره چې یو بل سره وپېژنو خو ټول د خدای هست کرده دي ټول حق لري او ټول د قانون د اساسي د افغانستان په اساس باندې قومونه د افغانستان دي چې باید دوی علی‌السویه په ټولو شیو کې اشتراک ولري خو متاسفانه بیا هم زه راځم هغه ته چې اسلامي زده کړې او مدني زده کړې سواد که دا حق موږ وپېژنو نو موږ به خپله ورونو ته هم هماغه حق ورکړو چې یو پښتون لري یو تاجک لري یو ازبک لري دغه چې په لاره کې دوی نسي تللی دې کې ډېر مشکلات شته همدا اوس د موږ ښځې کله په لارې کې تللی سي همدا اوس په بازارو کې په مارکیټو کې ښځې جدا تهدید سره مواجه دي ولې د موږ ښځې تنها بازار ته اکثریت نه ځي سودا نه اخلي والي صاحب سته په فکر نه کوم چې په غور کې 3 ښځې تنها بازار ته لاړې سي همیشه باید یو نارینه ورسره وي دا ځکه دا نه ده چې ښځه عقل نه لري ښځه منطق نه لري پښې نه لري هر شی لري هغه تهدیدونه دي هلته ورته په مارکیټ کې په مکتب کې په محل د کار کې د هغې دپاره یو له هغه ستراتیژیانو نه چې نوې له خیره سره شروع کېږي منع آزار اذیت جنسیتي او همچنان همداسې اقلیتو مقابل کې چې دا هر وزارت کې ستراتیژي جوړه سوې ده د ښځو چارو وزیر محترم هسته همدا اوس دا به تطبیق سي خو زه یو شی وایم هر څوک ځان باید خپله اصلاح کړي هر څوک یو واحد د دې جامع او هغه باید ځان اصلاح کړي په غیر د هغې باندې په ډېرو ستراتیژیانو پالیسیانو باندې فکر نه کوم چې ډېر زیات تغییرات راسي زه به یو له هغو کسانو سره چې د بروکسل کنفرانس کې اشتراک کوم یو له خبرو به مې هم دی چې د اقلیتو ملیتو برخې په توانمندی د اقتصادی که باید موږ مد نظر ونیسیم. دیره ممنون. دوستان زیاد بالا شدن. کوتاه صحبت کنین تعداد زیادتان نوبت خود بیافین. جوان اول شما دست بالا کرده بودین در قطار دوم. شما نقش زنان را در نشست بروکسل چگونه ارزیابی میکنید و دوم شما چه پلان‌های روی دست دارید تا جلب توجه جامعه جهانی را در قسمت چالش‌هایی که در قبال زنان صورت میگیرد؟ تشکر. جوان عمو جمع هستن نزدیک در قطار عقبشان. صابریم د غزنی څخه او زما له وزیر صاحب وریخیل سره د پښتنه ده چې تاسو خپل ویل چې په هوای اول شرط په هوای ده چې ټولنه مو په دې وپوهو آیا تاسو چې د وزیرانو په شورا کې ګډون کوئ هلته یاست یو ټولې ستونزې د افغانستان په سطحه باندې ګورئ دا ستونزې د موږ په عام ملت کې ډېرې دي په اطرافو کې ډېرې دي نو تاسې په اطلاعات فرهنګ په وزارت یا په راډیوګانو موږ محلي راډیوګانې لرو تاسې ولې په هغو داسې برنامې نه جوړوئ داسې خپرونې نه جوړوئ چې هغه خلک خپل ته وپوهېږي ځکه هغه ټولې راډیوګانې په موسیقي او یا په نورو سریالو باندې هغه خپلې خپرونې لري تاسې ولې داسې خپرونې نه جوړوئ په هغو باندې فشار راوړئ هغو ته دا خپل پلان ورته ورکړئ یعنې پوهاوی د رسنیو له لارې چې پوهاوی د هغو رسنیو ځکه په اطرافو کې تشکر. خانم در چادری در قطار اول. افغانگل هستم از ولایت بغلان. چرا در ولایت بغلان امور زنا در دولت کم هست؟ نه باز از چوکی که یک معلم میخواد که ما قبول شوم یک چوکی از که او برای اونجا شامل شود 70,000 روپیه تا که نداشته یک زن یا خانم از کجا کنه که 70,000 روپیه پیدا کنه برای خود اونجا شامل کنه یعنی پول باید بتن تا شامل تا 70,000 روپیه نداده در کس معلمی نمیگیره. در قدم دویم اگر غنی این قدر فساد این قدر خدازدگی سر مردم زیاد کرده بادار خود بگه که یک بمی اتم سر تمام مادرای تمام جای استعمال کنه که مردم بخیر اسپاین بره دیر روز چه مشکل ما آمدیم مرمی سم جنگی از بین جنگ آمدیم چرا قنیت میکنه سر تشکر خانم. جوان در قطار سوم. کاواست مشورات تخلص میکنیم از ولایت بلخ با آنکه جامعه جهانی به خاطر وضعیت و بهبود زنان یک توجه خاص داشته چرا تا هنوز وضعیت زنان چیزی که جامعه جهانی میخواست نشده و کدام مانع و کدام نقاط و کدام چالش ها مانع شد که پروسه در افغانستان به صورت واقعی تطبیق نشه؟ آیا در طول 15-14 سال گذشته شما نقاط و چالش ها را شناسایی کردین؟ چون ما بزرگترین فرصت یعنی کنفرانس بروکسل پیش روی داریم امون نقاط به اون کنفرانس انعکاس بدین. خانم در قطار دوم. بله
طیبه سجادی هستم از ولایت دایکنډی. میخواستم بپرسم که در طی سالهای گذشته مبالغ زیادی به خاطر رشد و توسعه افغانستان از جامعه جهانی سرازیر شد، کمک‌های مختلفی، همچنین کمک 216 میلیون دلاری که یوسایدی به افغانستان کرد به خاطر رشد و ظرفیت سازی خانم‌ها در طی 5 سال که مختص برای خانم‌ها بود، ولی خانم‌های دایکنډی از این کمک بی بهره‌اند. میخواستم پرسان کنم که سهم زنان ولایت دایکنډی از این پروژه 216 میلیون دلاری چیست؟ تشکر. محموده احساس از ولایت غزنی در قطار اول سوال مطرح میکنن. محموده، کدام برنامه‌های شما روی دست دارین برای زنان مرکز و ولایت؟ وزیر صاحب بفرمایید. بله، در این اواخر البته پلان ها و برنامه های ما جلالت مآب رئیس جمهور هدایت دادن برای تمام وزیر صاحبا که من بعد پلان هایتان از مرکز برای به طرف ولایت و قریجات بره. ما پلان هایی را داریم و شما پیشتر یکی از خواهرای ما در بخش پروژه پروموت گفتن. امی پروژه پروموت فعلا یک پروژه بسیار کلانی هست به خاطر توانمندسازی زنای افغانستان است. این از طرف کشور ایالات متحده آمریکا این کمک صورت گرفته. البته این در 5 بخش و در 5 ولایت افغانستان فعلا در حال تطبیق شدن است. بر تمام کشور نیست. بر فعلا پروژه پروموت در اولین دفعه در 5 ولایت گرفتن و دختر خانمای جوانی که از سن 18 تا 25 قرار دارن، یک دختر خانم ها به خاطر که اینا مرحله تحصیل خود که خلاص میکنن، به خاطر کاریابی پیش از اینکه کار برای خود پیدا کنن چطور اینا آموزش ببینن. البته یک موضوع مهم هم برای شما جوانان من باید یادآوری شوم که در این اواخر یک بخش پروژه پروموت که بخش اسکالرشیپی از است و خانم‌ها بانوان جوانی که از صنف 6 یا 10 یا 11 نتوانستند که تحصیل خود ادامه بدن، برای از اینا برنامه‌ای را گرفتن که اینا باید بتونن تحصیلات خود ادامه بدن. البته ماهی $1050 برای از اینا کمک برشان، فیس راه و قلم و کتابچهشان هم میتن. این یک برنامه بسیار توانمندسازی بسیار خوبی است که دختر خانمایی که از تحصیل باز ماندن، از درس باز ماندن، به خانه شوهر رفتن، نتونستن تحصیلات خود ادامه بدن، برای همچو جوانای ما امی برنامه ایشان است. تشکر. اسینه جان د کلی او خار د تفاوتونو لمنځه وړو د پرڅ کېدی شي. اول عام آگاهی او بل فعال خويندې په ولایاتو کې دغه چې خور وایي چې ولې موږ نه لرو، دا شاید اول موږ باید خپل ځان تحلیل کو چې آیا موږ څومره اوس په کابل کې څوک نه راځي درته نه وایي چې ته دا واخله. هغه خويندې چې په کابل کې دي هغوی فعال دي، هغوی خپل حق سره قمچورور ویلی زی او غواړي. دغسې په ولایاتو کې که چېرته د ښځو محترم وزارت دی، کوم بل وزارت دی، فعالې خويندې هغه خويندې چې کولی شي چې د ټولو خويندو نمایندګي وکړي او د هغوی مشکلات پورته کړي، هغه خويندې باید وټاکل شي. هغه خويندې چې رښتیا هم د هغوی غږ پورته کولی شي، د هغې په تمامو برنامو کې هغوی سره مرستې کولی شي او هغوی سره کومک کولی شي وټاکل شي. مثلا د معاونیت په سطحه، د ولایت په سطحه، د ریاست په سطحه څه رقم چې ورونه دي ډېر پوه خويندې د هغوی د مشکلاتو په نظر کې نیولای سره هغوی باید وټاکل شي تر څو وشي کولی چې مشکلات خپل حل کړي. بغیر د هغې نه د افغانستان په انکشافي بودیجه کې هماغسې چې په کابل کې پلان کیږي په ولایاتو کې هم مشخص په هر ریاست کې، که معرف ریاست دی، که د ښځو ریاست دی، که اقتصاد ریاست دی، مشخص بودیجه وي او هغې کې باید دغسې شرایط وي که چیرته دغه بودیجه د خویندو دپاره مصرف شي او که نه کوم بل چیرته باید دا لنډه شي. ډیره مننه. خانم در قطار سوم. به نام خداوند مهربان، ملاله هستم از ولایت بغلان. قسمی که ما در نشست وارسا دیدیم نقش زنان کم رنگ بود. در این کشور با این همه جمعیت از زنان که زندگی میکند 10,000 تقریبا در نظامی زن وجود دارد، آن هم در قسمت تلاشی. همه مردم دربارهش دیدگاه های منفی دارند. چرا نظریاتشان در تصمیم گیری های بزرگ کشور استفاده نمیشه؟ تشکر. میرمن ستاسو شاته. مرسل هستم از ولایت لوگر. شما میگین که باید تعلیم و تربیت زیادتر شود. به نظر من از تعلیم و تربیت که امنیت زیادتر باید باشه. من خودم 5 روز میشه مکتب نمیرم به خاطر که جنگ است در ولایت لوگر. در ولسوالی برک اونجا طالبان میاین از خانه ها آب نان میگیرن، از اونا پیسه میگیرن
خلاصه تمام ضروریات خود از فامیل ها میگیرن. این چه رقم دولت است؟ تشکر. آقا شما در قطار اول. بسم الله الرحمن الرحیم. سهرابعلی حیدری هستم، ولایت دایکندی. در افغانستان طوری که بهتر همگی شما در جریان هستین، نزدیک به 1 میلیون معتاد وجود داره که این معتادین، خانواده معتادین شدیداً از نظر اقتصادی زیر صفر زندگی میکنه، اما او معتادین معیشت خانواده خود برآورده نمیتونه. یعنی اونا رفته مثل که والی صاحب اشاره کرد زیر پول و جای دیگه خوابیده است. مسئولیت خانواده و همچنین نانآور خانواده خانمایش شده و او خانواده هم هیچ گونه زمینه اشتغال برش مساعد نیست. امیدوار هستم که در این زمینه وزیر صاحبا و همچنین خواهر گرامی کدام پلان روی دست دارین در این جلسه بروکسل. تشکر. حبیب الله تقوا لغمان ولایت نصلورم کتر کې بل پښتنه اوري. د ښځو په تړاو د بروکسل د کانفرانس د پریکړو لپاره څه تضمین دی یا داسې کوم تضمین وجود لري چې د بروکسل د کانفرانس د پریکړو لپاره هغه په پام کې اوسیږي؟ مننه. وزیر صاحب اوریا خیل باول پیلو کې دوی مخکې ویل چې په دغه کنفرانس کې ګډون کوي. فکر کوم ډاکټر صاحب دوه غونډې به هلته کېږي، یو د ښځو د حقونو د پیاوړتیا او بل د دوی د اقتصادي توانمندۍ او اسمنتیا په باره کې ده. کمې خبرې لاندې معلومات که ورکړي دلته به کم شیان د ښځو په رابطه مطرح شي چې دوی توانمند شي او دغې پوښتنې ته په پام سره تضمینونه اجرایي شته که نه؟ د افغانستان دولت اولین تصمیم دا ده چې فصل دی ډیره زیاته بودیجه باید د دولت له طریقه مصرف سي او هغه هم د افغانستان د وګړو د ضرورت او اولویت په اساس باندې چې چیرې ډیر زیات ضرورت ته هلته به مصرفیږي. یو له ډیرو ترخو تجربو نه چې موږ قبلا لرو با وصف چې ډیر ښه پیشرفتونه هم لرو دا ده چې موږ ډیرې وړې پروژې کم دوامه او د اقتصادي توانمندي لپاره چې آینده لپاره موږ یو بنسټ ولرو هغه باندې لګښت ډیر زیات کړی ده. فقط مقطعي 2 کاله 3 کاله نهایت 5 کاله هغه هم پس لغې چې هغه پروژې دروازه تړل سوي نور اتا سامانالات د افغانستان دولت ته نه دي تسلیم سوي. دغې دپاره اوس فعلا په بروکسل کې هم د ښځو د توانمندي لپاره چې موږ غواړو اول شی چې غواړو ډیر زیات کومک د دولت له طریقه باید مصرف سي. دویم دا چې ډیره ښه هماهنګي د برنامو منځ کې اوسیږي. ګورئ یوه برنامه چې د سواد د زده کړې لپاره شروع سوې څنګه 4-5 نورې مماسې ورسره شروع سوي یو له بله خبر نه دي چې دې برنامې څه وکول دې برنامې څه وکول. بنان که $1 هم فصل دې مصرفیږي نتیجه یې باید معلومه وي چې موږ څونه لاسته راوړنې راودرلودلې دې ته ضرورت شته دې برنامې ته که نسته څوک دا برنامه هغه کوي. د هغې دپاره اوس د کار ټولنیزو چارو وزارت چې تعیین سوی ده چې د هماهنګي وظیفه باید په دې برنامه کې ولري دا د دې دپاره ده چې دا لکه یو چتر د هماهنګي چې موږ خبر اوسیږي چې که یو مؤسسه په غور کې فعالیت لري بله مؤسسه یې بیا په غور کې همزمان همرنګه فعالیت باید ونه لري. هغه باید لاړه سي هرات ته، هغه باید لاړه سي پکتیا ته یا په کابل کې. د هغې دپاره اوس هماهنګي اوږدمهالې پروژې هغه پروژې چې د افغانستان د خلکو لپاره که یو 15 کاله بعد موږ سره جهاني ټولنه نه یو کومک ونه کړي موږ باید نور په خپلو پښو ودرېږو. موږ ډېرې زیات منابع لرو، معادن لرو، ښه مملکت لرو له هر نګاه. همدا اوس په جهان کې د اوبو مشکل ده، همدا اوس خلک د ښکلو اوبه نه لري. په زراعت کې مګم افغانستان همدا اوس بهترین منبع د اوبو لري، بهترین ذخایر لري. اوس موږ دغه شی باید مخکې بوځو چې موږ 15 کاله بعد په پښو ودرېږو تر څو به موږ نړیوالې ټولنې ته لاس وړاندې کوو به وصف چې په څو کالو کې ښه کومک موږ سره کړی. موږ ته ډېر شکرګزاره او ممنونه یو، خو افغانان باید ملا وتړي، خپل وطن خپله باید جوړ کړي. دغه چې اوس موږ څو وزارت چې فرضاً وزارت محترم دی زراعت ته چې زراعت تقریبا 80% ښځې په زراعت کې همدا اوس په اطرافو کې مصروفې دي. دا چې په څه ډول مصروفې دي په هر شکل موږ ورونه شاهد دي چې ډېر زیات کومک کوي په زراعت کې. د انکشاف دهات وزارت ده، د تجارت وزارت ده، د معارف وزارت ده، د صحت عامې وزارت ده، دا ټول په دې کې شامل دي. د هغې دپاره که موږ همدا اوس زراعت ته پاملرنه وکړو ښځې ډېر ښه سرمایه ګذاري کولی سي او هغه تر اخره پورې دوام ورکوي. خو متاسفانه ما بیا هم ویلې توجه مراکزو ته ډېره زیاته سوې ده او لنډمهالې برنامې دي، هماهنګي نه وه.
اوس غواړو چې دغه هماهنګي دغه برنامه او مالکیت د دولت په برنامه باندې ډیر کړو تشکر چې بالاخره د افغانستان خلکو ته جوابدهی شي. ممنون. خانم جوینده، انتظارات شما از کنفرانس بروکسل در رابطه با پویایی و توانمندسازی زنان؟ خب کنفرانس بروکسل دیگه او مربوطی حکومت ما میشه و بزرگایی که به او شرکت میکنن، جناب رئیس جمهور و رئیس اجراییه، به خاطر جلب توجه کمک‌های سازمان ملل به افغانستان آنچه که میگن از ما حرفای خود بگوین و ما در مورد خانم ها اگر نگاه درستی ما داشته باشیم. ولی شما به عنوان یک زن فعال حتما انتظارات دارید. خب به هر صورت چیزی که من میبینم، من نمیفهمم که جناب رئیس جمهور و جناب رئیس اجراییه به او کنفرانس خصوصا در مورد پیشرفت خانم ها چی چیزایی میگن و نمیتونم این چیز اصلا پیش بینی کنم، به خاطر از اینکه من پیشرفتی در مورد خانم ها به افغانستان نظر به حکومت آقای کرزی و این حکومت ندیدم که این بالاتری نسبت به او داشته باشه. ما بگویم بروی از زمین و این بزرگا جناب رئیس جمهور بگوین که من اینطور یک نوآوری کردم. اگر چند نفر وزیری ما داریم، این وزرا در زمان آقای کرزی هم بوده و این قبلا فیصله به بن شده بوده. اگر چند نفر نمایندای داخل پارلمان داریم و هم به قانون اساسی بوده که تنها چیزی که ما توانستیم از قانون اساسی استفاده کنیم و تطبیق شود یک ماده قانون اساسی، یک بند ماده قانون اساسی همی بود که خانم ها باید از هر ولایتی دو نفر باید شرکت کنن. اجباری بود که باید به پارلمان بیاین که به او زمان شده. و دیگه در مورد تعلیم و تعلم که واقعا سرنوشت سازه و خانم ها با آینده از مشکلات میکشانید. متاسفانه که حتی زمان حکومت جناب آقای کرزی یک مدت زمان یک پیشروی بسیار خاصی داشتیم که ما نمیتونیم به او ارتباط چشم پوشی کنیم و خصوصا زمانی که کمک‌های کشورهای دوست به ارتباطی رفتن تعداد اطفال به مکاتب بود و از جمله دخترها هم به مو علاقه می رفتن و دیگه چون جامعه افغانستان جامعه سنتیه و اصلا هیچ کس به مو دختر ارزش که با پسر قائل میشه با دختر قائل نمیشه. با او ارتباط یک تعدادی سلنگاری از پدرای دخترها بوده و یک تعدادی هم از ناامنیا بوده و بیشتر سلنگاری از خود وزارت معارف بوده که وزارت معارف مکاتب خیالی به نام دخترها و حق دخترها گرفته و ریاست‌های ولایت‌ها ایفمل میکنن. تمام مکاتب بروی دخترها بسته. ما نمیتونیم تمام زنای افغانستان هم مقایسه کنیم با پایتخت افغانستان که کابل باشه یا چند شهر بزرگ افغانستان مثل مزار و قندهار و هرات. ما ولایت های درجه 3 داریم، ما ولسوالیا داریم، ما قرى و قصبات داریم، با اونجا خانم های زندگی میکنن، دخترایان و بیشترین نفوس خصوصا از طبقه آناس ما به قرى و قصبات افغانستان داریم که اصلا یادی از این نشده. بنان به کنفرانسی بروکسل دیگه من نمیتونم پیش بینی کنم چیزی رو بگم که جناب رئیس جمهور در مورد پیشرفت خانم ها گفته باشن و بگوین که اینمی نوآوری ما آوردن به خانم ها. من نمیتونم بگم. تشکر. نوبت وزیر صاحب نظری هستند. البته یکی از تعهدات اولیه جلالت مآب رئیس جمهور در کنفرانس بروکسل امی است که حمایت از زنان دارند. امی قسمی که جلالت مآب وزیر صاحب کار امور اجتماعی در قسمت توانمندسازی اقتصادی زنان گفتند، یکی از برنامه‌های اولیه رئیس جمهور همی است که اولین دفعه برای حمایت از زنان ایره در بروکسل یاد میکنند و اینا تلاش دارند که تطبیق از این باید در افغانستان به خاطر حمایت سیاسی از جامعه جهانی ما حمایت مالی از اونها داشته باشیم. ایره در اونجا یاد میکنند. یک برنامه دیگه که قابل تطبیق است، ما البته زنان افغانستان در سراسر افغانستان آسیب پذیر شدن در چندین سال جنگ. ما تطبیق قطعنامه 1325 داریم که در بخش زنان بعد از جنگ باید برشان یک امنیت آورده شود، صلح آورده شود، رفاه آورده شود. اینا بتوانند که با آگاهی برسند، بر ظرفیت سازی از اینا تلاش شود. به خاطر تطبیق پلان ازیرم جلالت مآب رئیس جمهور در یکی از صحبت‌هایشان ایرم یاد میکنند. اما بیاین برادرها خواهرای عزیز که مشکلات ها هست. اینمی افغانستان است با وجودی که خواهرایتان زنان افغانستان رشد کردن،
البته شما خودتان شاهد هستین که بازم میگم که معلمین دارین، دکترها دارین، پلیسا دارین، اما بازم مشکلات ها زیاد است. به خاطر رفع این مشکلات ها و به خاطر دسترسی زنان به عدالت، وزارت امور زنان هم براتان باید بگوییم که یک سلسله کارهای کرده. مثلا ما بسیار میکانیزم های حمایتی از زنای افغانستان داریم، اما به تطبیق از ما یک مشکلات های مالی هم داریم. هر زمانی که این مشکلات های مالی آیسته آیسته برای ما برسه و یا پیشتر خودتان گفتین که امنیت وجود نداره، ما در ساحاتی که تلاش میکنیم پلان ها و برنامه های خود تطبیق بکنیم، خدا خواسته باشه امنیت باشه، ما این پلان ها را تطبیق بکنیم، زنان از این مشکلات ها نجات پیدا میکنن. تشکر حسینه جان. فکر کوم که تاسو به ښه معلومات ولرئ. په بروکسل کې دوه غونډې کېږي د اکتوبر په 4 باندې، یوه به د حقونو د خوندیتوب په باره کې وي، بله د دوی د توانمندۍ په باره کې. که لنډ معلومات ورکړي دغه څه معنا لري او د دوی په ژوند کې به څه بدلون راولي، او پوښتنې ته په پام سره تضمین اجرایي شته که نشته؟ مننه. زه فکر کوم چې یو د ورور د جواب په اساس چې څه رقم مونږ کولی شو د نړیوالې ټولنې توجه په بروکسل کې ځان ته دغه کو، همدغه جنډر ساید ایونټ یا یو مشخص برنامه د کنفرانس نه مخکې یو ورځ صرف د ښځو په خاطر دی چې اوسه پورې هغې کې 80 مملکته او 10 بین المللي مؤسسې ځانونه ثبت کړي دي. یعنې مونږ اوسه پورې دغه تضمین لرو چې خلک اوس هم علاقه لري چې د افغانستان د ښځو د چالشونو او د آینده برنامو په باره کې دیو سره حمایت وکړي. او دغه چې دیو ځان ثبت کړي دي، اول ته به برنامې ته راځي، دغه خپله تعهد ښایي. او بل څرنګه چې ما مخکې ویلې د افغانستان دولت د افغانستان انکشافي پلان مختصر کړی دی چې هغې کې 6 یا 7 اولویت پروګرامونه دي، چې یو د اولویت پروګرامونه د ښځو پرمختګ دی، چې په دې کې افغانستان دولت یوازې دا جوړ کړی نه دی بلکې د ټولو مختلف ګروپونو نه دیو مشورې اخیستې دي چې د افغان د ښځو د شبکې نه هم د ولایاتو په سطحه موږ نظریات ټول کو، او د هغې پلان چې په بروکسل کې به دیو د افغانستان په نمایندګي کې هلته به وړاندې کوي، په هغې کې د ښځو پیشنهادونه هم راغلي دي. د هغې بر علاوه 2 مشخصې برنامې به وي، یو د ښځو د دسترسي د عدالت په خاطر چې ښځې څه رقم کولی شي چې عدالت ته دسترسي ولري، او بل د ښځې اقتصادي توانمندي چې هغې په باره کې وزیر صاحب معلومات ورکو. د دسترسي د عدالت په خاطر چې موږ اوسه پورې قانونونه، ستراتیژیګانې، طرحې ډېرې جوړې کړي دي. د هغې د آینده دپاره زموږ به یو مشخص وړاندیز به دا وي چې د هغې د عملي کولو دپاره مونږ د نړیوالې ټولنې حمایت غواړو چې هغوی څه رقم تضمین کوي. 1.5% باندې د هغوی تضمین دغه دی چې هغوی علاقه لري چې هلته راځي او اشتراک کوي، او بل تضمین مشخص چې مونږ به وړاندیز ولرو څرنګه چې مخکې ما ویل مشخص بودیجه، چې دغه کنفرانس یو حمایتي کنفرانس دی. دغه کنفرانس یو کنفرانس دی چې په دې کې به افغانستان د آینده د پرمختګ دپاره د نړیوالې ټولنې نه تقاضا کوي چې دیو څه رقم موږ سره کومک کوي په مالی منابعو کې. نو په هغې کې مشخص بودیجه به موږ خپل د وړاندیزونو په اساس دیو ته کوو. امیدواره یو چې دیو به موږ سره حمایت کوي چې د هغې برنامې په ارتباط موږ د مې میاشت کې یا 2 میاشت 3 میاشتې مخکې موږ یو سمپوزیم، بین المللي سمپوزیم د افغانستان د ښځو په نمایندګي کې لرل چې په هغې کې موږ 6 تیم یا 6 مشخص برخو باندې موږ وړاندیزونه ورکو چې تعلیم و تربیه و صحت و معرف و صلح و امنیت او د ښځو توانمندي، اقتصادي توانمندي. بر علاوه د هغې نه موږ آینده هفته کې به یو مشخص سند لرو د ولایاتو د ښځو وړاندیزونو په باره کې چې هغه بیا موږ د یو پریس کانفرانس په واسطه ټولو سره شریک کوو، او هغه به هم بروکسل کې موږ شریک کوو د ولایاتو خویندو په نمایندګي. ډیره مننه. موضوع ډیره په زړه پورې ده او موږ په دې باندې مخکې هم جرګې درلودلې دي، نورې جرګې به هم ولرو، خو دا جرگه آزاد جرگه هم دلته پای ته رسوو. اگر فکر میکنین که هنوز هم سوالاتتان باقی مانده یا نظریات بیشتر هست، یک شنبه آینده به رادیوی BBC برنامه شامگاهی صدای شما
زنګ بزنئ. ستاسې غږ خپرونې ته زنګ ووئ، خپلې پوښتنې او نظرونه مو زموږ له همکارانو سره شریکې کړئ. آزاده جرګه چې تر هغو چې بیا مو چوپړ کوي اجازه غواړي د خدای په امان. خدا حافظ.